د پښتو په سر په دواړه مخه ښکل شوم په شکل باندې دومره مزیدار نه یم پیره بې لارې راته مه وایه دا خوله به دې کږه شي بس دومره قدرېده چې ستا په لار نه یم پیره آرجې ډېر محترم واحد یوسفزی را سره واورئ او موږ سره ناست بل خوږ ملګری حضرت صاحب هم موجود دی ارشاد حضرت صاحب ستاسو په اجازه او د حضرت جمال صاحب په اجازه باندې مننه نوي شعرونه دا ووایم دروغ سیوا شو او په دې ښار کې آینې ماتې شوې دروغ سیوا شو په دې ښار کې آینې ماتې شوې زما په سترګو کې د اوښکو دوه چینې ماتې شوې واه واه دروغ سیوا شو په دې ښار کې آینې ماتې شوې زما په سترګو کې د اوښکو دوه چینې ماتې شوې او په خپلو لاسو کې بدنامه مینه چرته یوسم ای های په خپلو لاسو کې بدنامه مینه چرته یوسم په هر ګوټ پیر د محبت د نوم سهرې ماتې شوې واه جی واه واه په خپلو لاسو کې بدنامه مینه چرته یوسم په هر ګوټ پیر د محبت د نوم سهرې ماتې شوې او شعر دی حضرت صاحب چې زه څنګ ته راشم تا له کاڼو سازولی شمه زه څنګ ته راشم تا له کاڼو سازولی شمه خو که زمونږ د زړه او ذهن نه فتوې ماتې شوې واه جی واه واه ډېر ښه زه څنګ ته راشم تا له کاڼو سازولی شمه خو که زمونږ له زړه او ذهن نه فتوې ماتې شي واه او شعر دی چې زر ده چې وشي یو باران د تورو سپینو ګټو ای های زر ده چې وشي یو باران د تورو سپینو ګټو زر ده چې واورئ د اسمان هم دروازې ماتې شو اوف بیا ووایه زر ده چې وشي یو باران د تورو سپینو ګټو زر ده چې واورئ د اسمان هم دروازې ماتې شو ای های او مقصده چې د ګناهونو پجاریان یو موږ واحده واوره د ګناهونو پجاریان یو موږ واحده واوره د 2 روپو په سر مو رب سره رشتې ماتې شوې د ګناهونو پجاریان یو موږ واحده واوره حد دې پې کړی په سر مو رب سره رشتې ماتې شوې واه دروغ سیوا شو په دې ښار کې آینې ماتې شوې زما په سترګو کې د اوښکو دوه چینې ماتې شوې واه په خپلو لاسو کې بدنامه مینه چرته یوسم په هر ګوټ پیر د محبت د نوم سهرې ماتې شوې ډېر ښه ډېر ښه ډېر ښه مونږ د جمال رنګونه مونږ د جلال اورونه واړه راغونډ کړه خو ستا سترګې پرې رنګینې نه شوې او زه چې سندرې د یو بل د محبت ووایو دلته کې هسې هم زمونږ خبرې سپینې نه شوې خوږ ملګري حضرت ته خواست دی چې خپل شعرونه را سره شریک کړي ګرانه یاره د قلم دی چې ارشاد زړګیه په دې ښکلو پسې زور مه لګوه او زړګیه په دې ښکلو پسې زور مه لګوه پوسټر د بدنامۍ راله په کور مه لګوه او د ښکلو په دې چم کې د مستۍ ټوپونه مه وه د ښکلو په دې چم کې د مستۍ ټوپونه مه وه بس راله په سپینه جامتو مه لګوه او خبر شه زه پښتون یم زما سر اوچت پکار دی خبر شه زه پښتون یم زما سر اوچت پکار دی د ښکلو ښکلو مخ کې نسکور مه لګوه واه جی واه رقیبه زما سترګې د جانان مینه کې سرې دي رقیبه زما سترګې د جانان مینه کې سرې دي نامه را باندې هسې د میخور مه لګوه ملا ما ته معلوم دی صبر وکړه یار به راشي ملا ما ته معلوم دی صبر وکړه یار به راشي یار نشته لا طبع راله په ګور مه لګوه ډېر ښه ملا ما ته معلوم دی صبر وکړه یار به راشي یار نشته لا طبع راله په ګور مه لګوه ډېر مقصد چې ایازه باور وکړه دغه ښکلې نه خپلېږي او ایازه باور وکړه دغه ښکلې نه خپلېږي شرطونه پرې د خلکو سره نور مه لګوه ډېر زړګیه په دې ښکلو پسې زور مه لګوه هر نوې ښکلی مې د سترګو په شیشه کې پروت وي لکه تازه غزل له چا په حافظه کې پروت وي او هغه رښتیا وایي چې ستا تصویر مې نه هېرېږي یو خالی پرم یې د کټ سر ته په کمره کې پروت وي د محترم ډاکټر زبیر اسد صاحب د دې شعرونو سره بلنه ورکوم ښاغلي حضرت جمال ته
چې خپل تازه شعرونه مونږ ته وړاندې کړي. ډیره زیاته مننه واحد یوسفزی او یا نصرت صاحب. تازه خو نه دي، زاړه شعرونه دي، خو یادېږي راته نه دغه راته یاد شو چې زړه مې ورته ستړی شو دا اوس هم نه مني. زړه مې ورته ستړی چې شو زړه مې ورته ستړی شو دا اوس هم نه مني. دا بعضې خلک زما اوس هم نه مني. هغوی زمونږ د زړونو په سرونو چړې راښکې، هغوی زمونږ د زړونو درزا اوس هم نه مني. هغوی زمونږ د زړونو په سرونو چړې راښکې، هغوی زمونږ د زړونو درزا اوس هم نه مني. یو شیخ ورته په مینه کې له خپله سره تېر شو، بل شیخ د محبت انتها اوس هم نه مني. یو شیخ ورته په مینه کې له خپله سره تېر شو، بل شیخ د محبت انتها اوس هم نه مني. او ته ګوره مورې ما ورله دا دومره روپۍ راوړې، ته ګوره که نه مورې بابا اوس هم نه مني. ته ګوره مورې ما ورله دا دومره روپۍ راوړې، ته ګوره که نه مورې بابا اوس هم نه مني. دې پېغلې په خپل جسم د هر چا سترګې خوږې کړې، خو خلک یې مستي او ګډا اوس هم نه مني. دې پېغلې په خپل جسم د هر چا سترګې خوږې کړې، خو خلک یې مستي او ګډا اوس هم نه مني. او چې تا پکې خالونه لکه ستوري په مخ کېښول واحد صاحب، چې تا پکې خالونه لکه ستوري په مخ کېښول، نو دغه آینه به لا ستا اوس هم نه مني. بل یو نوی غزل دی ورته ووایم، درد صاحب ویلی هم دی، ما چرستا له انتظاره بل څه کړي نه دي. ما چرستا له انتظاره بل څه کړي نه دي. ما د ژوندون په لویه لاره بل څه کړي نه دي. او ستا د راتلو نه خبر شوی وم چې ته به راځې، نو ټوله ورځ مې د سینګاره بل څه کړي نه دي. ستا د راتلو نه خبر شوی وم چې ته به راځې، نو ټوله ورځ مې د سینګاره بل څه کړي نه دي. او که د جانان په محبت مې بخې او مې بخه، نور ګورې ما پروردګاره بل څه کړي نه دي. او زه جانان غواړم او ته مې بېقراره ساتې، تا هم زما په شان قراره بل څه کړي نه دي. او ما بېګا ټوله شپه د ستا په نوم تسبیح اړولې، ما ټوله شپه د یاره بل څه کړي نه دي. ما بېګا ټوله شپه د ستا په نوم تسبیح اړولې، ما ټوله شپه د یاره بل څه کړي نه دي. چېرته جمال ته مې د شک په نظر ونه ګورې، مورې هغه د تش دیداره بل څه کړي نه دي. ډېره زیاته مننه.